Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope all of you are doing well. And then inshallah Solidworks lecture number 2. Lecture number 2 के बने inshallah मुंगा the 3D चिकम tool दे आका बवायो. 3D tool के बने मुंगा आवन्ने extrude boss वायो. Extrude boss और base तागा ने लावा extrude cut. और दागे और सरा मुंगा fillet वायो. दादरी बने जा मुंगा topic सिटी शो. चिकला मुंगा Solidworks window open को नो मुंगा उगोरो चिजा मुंग सरा दासा कसम यो विंडो چې کوم زموږ سره او کولاو شي دلته زموږ سره لیکل شوی سکیچ سمارټ ډایمنشن او دا زموږ سره چې کوم دی د 2D ډایمنشن لپاره ټولز دي دا موږ په تیر شوی ویډیو کې ویلی ول اوس په دې کې موږ وایو د 3D لپاره نټو نو موږ ځان د سوکو یونټس برابر یونټس په ځان ته وړو ملي ګرام سیکنډ ته ټیک شو دا غي نه پس موږ راشو پلان په سلیکټ کو چې پلان سلیکټ کوو د لپاره ماته طریقه تاسو ته ویلی و چې نارمل ټو ټیک شو یو ډراینګ وځان تیار کو زویم فار ایگزامپل یو سنټر ریکټانګل لاولم او بل ډرا کول سنټر نه ډرا شو اوس په دې ډایمنشن سم ورکو سمارټ ډایمنشن وسلیکټ کو یو ایج باندې وسلیکټ کو 137.06 ملي میټر دی زویم 120 ملي میټر دی ها او دا سیډ دا یو بل ایج وسلیکټ کو دا 81 دی 90 کوي ټیک شو اینڈ دین اوکے دا اوس 2D ډراینګ مکمل زموږ سره تیار دی اوس پر 2D ډراینګ 3D ډراینګ ته څنګه کنورټ کوو موږ بلار شو فیچرز ته په فیچرز کې سلیکټ کو ایکسټروډ بوس اور بیس ٹھیک شو سونا هایټ فلور کو زوم فار ایگزامپل ورکو 50 ٹھیک شو او دین اوکے ٹھیک تا ها اوس باندې موږ کوم کمانډ وایو دا غنوم د ایکسټروډ کټ او موږ څنګه یوز کوو اوس فار ایگزامپل په دا پیس ته په دې پیس کې زو کا په دې پیس باندې زو کار کول غواړم په کوم چې بارا ماوس راوستل په دې باندې زو یو هول جوړول غواړم یو سرکل جوړول غواړم نو به څنګه جوړم هغه کټ کوم سرکل لسم چې هغه پوری کټ شي دې پیس ته ماوس راوړم او رائټ کلیک وکم رائټ کلیک هم ته بس سکیچ وام سکیچ هم ته هیستوري جنریټ شي سکیچ ته راشم سکیچ له ماوس سره راوړم او رائټ کلیک بیا وام او ځان ته به کم نارمل ټو ٹھیک شو راوالم یو سرکل چې راولم سنټر نو وایډ راکم اوس پوره ډایمنشن ورکم سون د 53 دی زی ول ورکم ځ 55 ډایمنشن یې سلیکټ کړل اینڈ دین اوکے اوس په لاړ شم فیچرز ته زه به کټ لګول غواړم سب سلیکټ کم ایکسټروډ کټ وای کټ ا سالid model by extruding a sketch profile in one or two direction ټیک شو ایکسټروډ کټ خدای اوس ماته وای دلته ماته خیر وای په ډایرکشن نمبر 1 کې ماته وای بلایند ډایمنشن or through all the both up to next up to vertex dimension and monga nor lecture ki according to application che bawayo اوس monga صرف دونه و چې blind کم زی blind سکاری blender چې monga چې کم دی خرج په پړند باندې دي صحیح سادي کنه نو اوس 50 ملي میټر دی 50 ملي میټر مو چینج کولم شو فار ایگزامپل 20 نو اوس ته د کم کټ لګي په 100 ملي میټر په 20 او کو زم چې پوری ته وباسي نو به ته راشم ستن through all دا نو اوس طاقت چې کم دی پورا اوسي وای کتل لا په دې کې څه جوړ شو ایکسټروډ کټ د استعمال شو خاطر نه لوم موږ بنن سو یو بل آپشن نه چاغه د سو فیلټ پر فیلټ کوی موږ فیلټ ډالته دا فیلټ ته دا فیلټ په سلیکټ کو فیلټ کې اوس ګورئ فیلټ کې سلور څه قسمه دی او نجری کانستانټ سایز فیلټ ته دویم چې کم دی ویریبل سایز فیلټ ته دریم چې کم دی فیس فیلټ ته او سلورم چې کم دی فل راوند فیلټ ته نو موږ ورټول ناول راوالو کانستانټ سایز فیلټ برابر دلته موږ ته آیټمز ټو فیلټ کم آیټمز موږ فیلټ کول غواړو نو زه به یو ایچ سکم سلیکټ کوم دا ایچ مو سلیکټ کوم ها اوس دا غن لاندې چې راشو نو موږ ته فیلټ پیرامیټرز سایمټریک کا ای سایمټریک زوم سایمټریک او سونه سایز ریډیس باندې سکو فیلټ کو زوم پر فیلټ کا اضافه 5 ملي میټر ریډیس باندې سکا فیلټ کا ټیک شو او دلته موږ ته کم دغه چې تاسو جوړوئ دا فیلټ دا سرکولر جوړوئ که کانیک جوړوئ که کانیک ریډیس تا ان شاء الله موږ صرف سرکولر جوړو دا نور نه جوړو تاسو کتلې دا څه چې موږ سره فیلټ شو ټیک تا ها دنه علاوه بل لازم موږ سره ویریبل سایز فیلټ ډاون دغه شان دی او په دې کې ټول نوزدار چې کم دی دا یو د په دې پیس فیلټ کې موږ د پیس سب سلیکټ کوو او په دې فل راوند فیلټ کې ټول نو ول تر فل راوند فیلټ کوم فل راوند فیلټ چې سلیکټ کو بدی کې موږ 3 آیټمز چې کوم دی هغه سکو سلیکټ کو پیسز وګوره پیس نمبر 1 دا شوې ٹھیک شو
second face دا شو او third face دا شو and then okay اوس ته ویل نو دا څه شو را دا لاست ون چې کوم دا د فیلټ ټیک شو اوس دوباره فیس فیلټ ته لاړ شئ مو چې کوم دا فیلټ کو دا کم فیلټ او فل راوند فیلټ اوس دینه پس مخکې چې کوم دا کم نو د آیټمز ټو فیلټ دی دا وای فیس فیلټ ټیک شو دا څنګه کیږي دا د سکی ګور سټرنټس یو فیس سلیکټ شو او بل فیس سلیکټ شو دین فیلټ ټیک شو دا را فیس فیلټ وو ها فیس فیلټ شو یو فیس او بل فیس او دا غینه پس چې کوم دی سونه زویم فار ایگزامپل وای کوي 30 ملي میټر ریډیس باندې سره فیلټ کوي ټیک شو وای کته نو دا د تاسو دا فیلټ وای دا فیلټ په دې کې استعمال دی ټیک شو دا یو ځای چې کوم نو څه کوي سره راوند کوو دا غي کار دی خدای سره ور سره کوم یو بل اپشن وایو نن ټیک شو دا هغه نوم دی شیل ټیک تا د شیل کار سره د شیل کار دا دی چې کله مونږه چې کله زه شیل سلیکټ کوم نو په شیل کې دلته لیکلي دا تھکنس مطلب دا دی چې شیل د کار کوي چې د مطلب د یو کټ لګای او د کټ لګای چې د سایډونو ځان ته پریدي سایډونو پریدي او نو د نټول سو لګای یو کټ ولګای نو د مونږ ته وي تاسو سایډونو ته سونه ډیسټنس پرې خودل غواړئ نو زه ته یم سایډونو ته چې کوم دی یو 2 ملي میټر ډیسټنس پرې دا او نور چې کوم دی دا پیسه کا ټوټل شیل کا کټی کا نو دا سو کتلې د اخره پورې سکو هغه چې کوم دی کټ کول او په ځم ته سایډونو ته سونه پرې خودل 2 ملي میټر پرې خودل ټیک شو دا شیل یوز نه په بیره بیا یوز کو شیل ته ورته ځولنه پر لاس سایډونو ته سونه ډیسټنس پرې دا یاره 6 ملي میټر ډیسټنس پرې دا ټیک شو تھکنس وته وای او کم پیس ریموو کړئ دا پیس چې کوم ریموو اوس ته ګورئ اوس یو کتل اوس سایډونو ته 7 ملي میټر دا 6 ملي میټر ته ټیک شو دا زموږ سره لیکچر نمبر 2 په دې کې ایکسټروډ بوس وي ایکسټروډ کټ یا وي فیلټ یا وي او شیل یا وي په نیکسټ ویډیوز کې به ان شاء الله د نور ټولز وایو ټیک شو الله فامان